د انډونیزیا جمهور رئیس جوکو ویدودو د پالو زلزله ځپلې سیمې ته تللی دی چې د سمندري طوفان نه وروسته ځاني او مالی تلفات په خپلو سترګو وګوري. زه پالو ته ځم، اول به زه هلته سیمه وګورم. زه له تازه حالاتو نه هر دقیقه او هر ساعت خبرېږم. جمهور رئیس جوکو ویدودو د انډونیزیا په زلزله ځپلې سیمې پالو کې وویل چې د پالو هوایي ډګر به په یوه اونۍ کې پروازونو ته چمتو شي. دا هوایي ډګر شرایط د الوتکې د کېناستو لپاره په سلو کې سل چمتو دي. موږ به د یوې اونۍ وخت اړتیا ولرو. هیله دا ټول صبر او حوصله ولرو. د مرستو مواد دغې سیمې ته اوس د نظامي هلیکوپټرونو له لارې رسول کېږي. له بل پلوه د انډونیزیا د طبي آفاتو ادارې نن د یکشنبې په ورځ په جاکارتا کې وویل چې د پالو سیمه تر نورو سخته ځپل شوې ده. د تلفاتو تازه شمیر 822 ته رسیدلی دی. له همدې امله به په دې سیمه کې د طوفان ځاني تلفات په ډله ییزه توګه خاورو ته وسپارل شي. څومره ژر چې ممکنه وي مړي به په ډله ییزه توګه خاورو ته وسپارل شي. په ډله ییزه توګه خاورو ته سپارل به دا صحیح ملحوظاتو په نظر کې نیولو سره وشي. مړي به نن د هغوی د هویت له تشخیص نه وروسته ښخ شي. د جمعې د ورځې په ځاني او مالي غمیزه کې په سوونو کسان روغتونونو ته ورسول شول. د دغې زلزلې قوت د ریختر په میچ 2.5 ته رسېده. دا سیمې خلکو ته په دا اوس وخت کې د ډېرې اړتیا وړ شیان ډیزل، پیترول، تازه او پاکې اوبه، طبي مواد او ماهران دي. ساحوي روغتونونو ته هم اړتیا ده او پوز په دې اړه نظامي سهولتونه برابروي. د آفاتو د ملي ادارې ویاند وویل چې په پالو کې یو اویا تنه خارجیان هم په زلزله کې تلف شوي دي. د روا په هوټل کې یو کوریایي له 500 تنو نورو سره په خرابه کې لا ایسار پاتې دی. درې فرانسویان او د مالیزیا یو تن لا درک دی. هغه څوک چې ژوندي پاتې شوي دي هغوی به د سولاویسي جزیرې مکاسر ښار ته ولېږدول شي. نسیم ستانیزای، امریکا غږ آشنا تلویزیون، واشنگتن.